lock screen. من چې کله یو چرته ځو کمپیوټر غواړو چې همداسې آرام پاتې شي خو باید څوک پکې ګوتې ونه وهي موږ کمپیوټر لاک کوو لکه موبایل نو څنګه یې لاک کوو دغه سټارټ بټن باندې کلیک کوو دلته راځو اکاونټ پکچر مینیو او په دغه ځای کې بیا د لاک آپشن باندې کلیک کوو بس زموږ دا کمپیوټر لاک شو که څوک ګوتې وهي پکې او کار کول غواړي نو هغه به راځي دلته به یو کلیک کوي د کلیک نه وروسته به هغه دلته راځي پاسورډ به لیکي او بیا به سیسټم ته ننوځي لاک دې ته وایي که نه خو د همدې لاک سکرین مطلب سیټنګ کوو زوم چې اول خو دغه د لاک سکرین دا عکس باید دا وي که تاسو اوس چېرته کمپیوټر لاک کوي لاک سکرین کې به دا پکچر تاسو سره راپلی شي بل دغه لاک سکرین باندې موږ ته څه څه باید وښودل شي ډیټ اینډ ټایم الارم ویدر وائی فائی بیٹری نیوز کم کم مسائل تاسو ته په دې لاک سکرین باندې شو شي باید ګورئ که زه دلته لاندې لږ راکیوزم گیٹ فن فیکٹس ٹپس ٹرک ان مور آن یور لاک سکرین دا چې کله تاسې آن کړئ او موږ سره وائی فائی وي نو بعضی د مایکروسافټ هغه نوی نوی مسائل نوی نوی خبرې چې هغوی کشف کوي جوړوي هغه دغه لاک سکرین کې تا ته راځي لکه یو میسج غونتا زوم چې هو بالکل دا دې تا سره آن هغه تا ته بیا راځي بل دا چې په دې لاک سکرین باندې موږ ته الارم شو کوه الارم ټول غواړي کلینډر شو کوه یعنی ډیټ اینډ ټایم باید راته شو شي ویدر شو کوه همدغه شان ته میسیجنګ د وایي لاک سکرین آپشنس پوښو دې باندې کنا